السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو. سهار شو د خیره. د سهار نه مخکې د شپې او د ورځې ټول حالات د پرون ورځې تاسو وکتل. د اختر درېیمه ورځ ده او سهار شو. دا سترګې م چې سرې دي او دا څنګه چې تاسو څه ښکارو په کوم پوزیشن کې، نو دا د دې ځای د یخنۍ هغه حالات تاسو ګورئ چې یخني څومره ده. او دا وخت کې د سهار د لمونځ نه پس اوس مونږ روان یو. د یخنۍ داسې حالت دی چې بالکل څه ګزاره نه کېږي. څادرې مادرې مې اچولي دي، د هغې باوجود هم بېګا چې مونږ کومه یخني تېره کړې ده که نه، د هغې بالکل څه حد نشته دی. او اوس هم داسې یخه هوا او داسې زبردسته هوا او داسې صفا هوا که نه چې بالکل ماشاءالله. قاري صاحب چې دی قاري صاحب رامنډې وایي. قاري صاحب مونځ یې وکړو د خیره. قاري صاحب نه خبرې هم نه کېږي، لکه چې قاري صاحب مونځ یې وکړو. الحمدلله مونږ یې وکړو. ها زما خو دا موبایل هم رانه نیول کېږي نه، ځکه دومره یخې یخني. او ملګرو ته مې ویلې مې زموږ دا سترګې چې ورته سرې سرې ښکاري، دا دې د یخنۍ هغه حالات تاسو ګورئ چې دا خولې تکې شنې د مرغو موبایل خاروګانو غونته راوتې دي. موبایل بالکل خوځي رانه، الله دې خیر وکړي. داسې مخ په وړاندې ځو قاري صاحب، او اواز را باندې لګي او تاسو یې انشاءالله محسوسوئ. د قدرتي اوبو اواز را باندې لګي. انشاءالله ورځو تاسو هم ښایو چې د قدرتي اوبه او بیا په داسې قدرتي ماحول کې څومره مزه کوي، او بیا سحر وختي چې د دې دیدار کوي. نو ورځو تاسو هم ښایو مونږ سره راتاو شو ښه چې ماله څوک ضرر راکوي. همدې راتاو شو چې ماله څوک ضرر راکوي، ځان یې بچ کړي.